بریکوټ بازار چې نه صرف دا چې د سب ډیویژن بریکوټ یو یوازینی تجارتي مرکز دی، بلکې دا د ملاکنډ ډیویژن هب دی. دلته کې د بونیر نه، د ملاکنډ نه، د دیر نه، د هر طرف نه خلک راځي، یا خو دلته سوداګانې کوي یا په دې طرف هوړي. د بریکوټ بازار چې په دې وخت کې د ټرافیک اهلکارو د لاسا ډیر زیات په تکلیف کې، خلک یې دلته کې چې څومره هم په بازار کې د ګاډو د ودرېدو ځای دی، په هغې کې دواړه طرف ته غیر قانوني ګاډي ولاړي، ولې ټرافیک اهلکار یا خو د چا سره په دوکانونو کې ګپ شپ لګی، یا دیو یو زیاتره دیو خلکو لا پرچې ورکوي. په دې باندې څو ځله دلته کې ډېر لوی خبرې وشوې چې یاره د بهر نه څوک راځي، په کار ده چې د هغوی خیال وساتلې شي، ولې دوی د بازار په منځ کې خلکو له پرچې ورکوي او دغه بهرني خلک چې دی هغه تنګوي. معزز خلک په دې حواله باندې ډېر زیات پریشانه دی، ولې چې د بریکوټ بازار ته خلک سودا له راشي نو هلته کې د ګاډي د ودرولو ځای نه وي. د هغې بنیادي وجه دا ده چې د ټرافیک اهلکار په دواړه طرف ته خلک غیر قانوني اډې یا د غیر قانوني پارکینګ دغه کیږي، ولې دوی ورته هیڅ نه وایي، او دوی دغه معزز خلک چې څومره هم راځي هغوی بېجا تنګوي او د هغوی لا پرچې ورکوي. په دغې کې مشغول دغه ټرافیک اهلکار چې دي هغوی په هغه طرفونو باندې ډیوټیانې نه کوي، ولې چې د پیر بابا په روډ باندې مکمل ټرافیک جامې د دې وجه دا ده چې دغه طرف ته پنځه سکولونه په دغه پنځه شپږ سکولونه دي، او د هغه طرفه ټرافیک ډېر زیات دي، ولې په دغه طرف باندې د دوی یو اهلکار ډیوټي نه ورکوي. د هغې بنیادي وجه دا ده چې دوی زیاتره دې خوا طرفونو ته د خلکو سره په دوکانونو کې یا ګپ شپ لګوي یا په مختلف کارونو باندې اړمي، او زیاتره دوی اهلکار چې دي هغه پرچول لیږلي او په ځای په ځای په مختلف ځایونو کې پرچې ورکوي، او بعض وخت خو بالکل د بازار په منځ کې ګاډو له پرچې ورکوي چې دغې په وجه باندې په ټول بازار کې ټرافیک جام وي. ذاکر محمد، بریکوټ، سوات.